السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو په دې ویډیو کې به تاسو ته موږ داسې طریقه وښایو چې تاسو په خپل تصویر باندې پویټري څنګه لیکلی شئ. ډېر سمپل اسانه طریقه ده. ویډیو سره پوره وګورئ. د ټول نه مخکې به تاسو راشئ پکسټپ ایپ به اوپن کړئ. د پلی سټور نه به راډاونلوډ کړئ. هغه به سمپل تاسو اوپن کړئ. دغه به تاسو چې کله اوپن کړو په دې کې به تاسو ته داسې انټرفیس راوړي. صحیح شوه. داسې چې داسې کله تاسو راوخته هغې نه پس دا لیکل به تاسو ډیلیټ کړئ. دلته کې په ډیلیټ په آپشن باندې به کلیک وکړئ. دا به ډیلیټ کړئ. چې دا هم کله ډیلیټ کړو تاسو دلته کې بیا سمپل پر به درې کرښو ټاکو باندې کلیک واخلئ. بر پر ښی سایډ کې دي. هغه نه پس به لاندې په ایمیج سایز باندې تاسو کلیک واخلئ. په کسټم باندې به کلیک کړئ. داسې کې به تاسو دویم نمبر کرښه سلیکټ کړئ. هغه نه پس به په اوکې باندې کلیک واخلئ. بیا به لاندې یو آپشن تاسو ښکاري. په دې آپشن باندې به کلیک کړئ. په دې کې به د خورا شي پرام ګیلري باندې به کلیک واخلئ. په دې کې تاسو خپل هغه پکچر راواخلئ کوم پکچر باندې تاسو لیکل کوئ. صحیح شوه. دا یو پکچر تاسو سلیکټ کړئ. داسې کولای شئ په دغه طریقه باندې. هغه نه پس به تاسو سمپل بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. چې په ټیک مار کلیک واخلئ اوس به تاسو دلته کې د اعلان دی یو آپشن ښکاري په آخري سر کې. په دې به کلیک واخلئ. دا یو آپشن چې کوم دی دا یو تاسو کلیک کړئ. د لایټ چې کوم دی داسې والی دا به تاسو کم کړئ. صحیح شو. داسې دا به تاسو داسې راکم کړئ یو 25 پورې. د هغې نه پس به تاسو په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. چې په ټیک مار کلیک واخلئ دلته کې تاسو پر ایمنس کې اخر لاندې تاسو کولای شئ په ایمنس کې تاسو یو آپشن ښکاري. په دې به کلیک واخلئ. امپورټ باندې به کلیک کړئ. دې کې تاسو یو بلیک سکرین تصویر راواخلئ. په دې ویډیو کې چې څومره دغه یوز کېږي ټوټوریلز د هغې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی. تاسو شئ د هغه ځای سره ډاونلوډ کولی شئ. صحیح شوه. بلیک سکرین تصویر به راواخلئ. په ټیک مار باندې به کلیک کړئ. دا به تاسو راغټ کړئ د تصویر په حساب سره. داسې دې کې به تاسو بیا دلته کې دې خورا شئ. دا یو آپشن چې کوم دی په دې باندې تاسو سمپل کلیک واخلئ. دا به تاسو راکم کوئ. داسې صحیح شو. تاسو کولی شئ په دغه طریقه باندې به تاسو راکم کوئ. داسې یو 35 خوا شاید دغسې. هغه نه پس به تاسو بیا سمپل په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. چې په ټیک مار کلیک واخلئ دلته کې تاسو بره دا یو آپشن ښکاري. په دې باندې به تاسو سمپل کلیک کړئ. دلته کې به تاسو په طالع پر آپشن باندې کلیک واخلئ. بیا به دوباره په دغه باندې کلیک کړئ. هغه نه پس به لاندې تاسو پر د ای باندې کلیک واخلئ. دلته کې تاسو په ټکسټ باندې کلیک کړئ. دا ټکسټ په دې کې راوړئ. په دې به ډبل کلیک کړئ. په دې کې به تاسو خپل هغه پویټري ولیکئ. په کوم پویټري چې تاسو لیکل غواړئ. صحیح شوه. نو اوس مثال طور کې یو پویټري ګورم. هغه پویټري به موږ لیکو. نو هغه پویټري تاسو هم چې کوم دی په دې کې خپله پویټري چې تاسو راکوئ هغه تاسو استعمالولی شئ. صحیح شوه. نو زه مثال طور کې دلته کې دا یو پویټري دی مثلا دا به زه راواخلم. په دې کې دلته کې به زه ته د فالتو لیکل چې کوم دی دا به ترې خړ کړم. صحیح شوه. دا به ترې لرې کړم داسې. او تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې موږ سره صرف دا پویټري چې کوم دی دا پویټري به موږ سره پاتې شي. صحیح ده. په دې کې داسې تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې چې دا تاسو سره کله دا اوس څه وشو. هغه نه پس چې کوم دی تاسو په دې کې سپیس په ورکړئ. چې دا بره کرښه چې کومه ده دا بر لاین چې کوم دی لوگ بہت اچھی ہے دا موږ سره وړه ده که نه. لیکن بیا چې دا لاین دویم کم لیکل دی لیکن صرف اپنی مطلب تک. نو دا لږه اوږده ده. نو دا بره کرښه تاسو په دې کې سپیس تاسې ورکوئ چې د بره کرښې په مینځ کې راشي. صحیح شوه. دا بره کرښه د لاندې کرښې په مینځ کې راشي. صحیح شوه. هغه نه پس به دا تاسو بیا داسې راغټ کړئ دغسې. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې. داسې که تاسو کتلی شئ دا موږ سره روان راغی. صحیح شوه. د لاونۍ کرښه چې کومه ده ډېره ګډوډ راغله. په دې به دوباره کلیک کړئ. په دې کې تاسو داسې سپیس ورکړئ. صحیح شوه. په دې لاونۍ سر کې دا ډېر سپیس به ورکړئ. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ داسې سپیس به ورکړئ. هغې نه پس چې کوم دی دا کرښه به تاسو برابر پوز چې دغه سره برابر شي. صحیح شوه. داسې سپیس به پکې ورکړئ هغسې. صحیح شوه. هغې نه پس چې کوم سپیس پکې ورکړو داسې هغې نه پس به تاسو دلته کې تاسو پټ کړئ. صحیح شوه. په دې ځای کې هغې نه پس به په دې کې دی خورا شئ او دې له به تاسو دلته کې فونټ باندې کلیک کړئ. فونټ به دې له تاسو خوښ کړئ. صحیح شوه. نو د دې فونټ چې کوم دی جمیل نور نستلق د دې فونټ لینک هم په ډسکرپشن کې پروت دی. دغه ځای تاسو سره ډاونلوډ کولی شئ. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو کتلی شئ چې دا فونټ داسې راغی. صحیح شو. دا موږ لږ راغټ کړو دا لیکل داسې. تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې. دا دلته کې پټ کړو. هغې نه پس به دوباره په فونټ باندې کلیک کړئ. په دې کې تاسو اوس کتلی شئ دا به تاسو راوړئ. دا لوګ چې کوم دی لاونۍ کرښه کې لوګ لیکلی دی. دغه لوګ به دغه شان په دې شنه کرښه کې بند کړئ. تاسو دوباره دا کرښه ښکاري په دې کې په دغه کې بند کړئ. دې له به تاسو دلته کې بل فونټ ورکړئ. صحیح شو. د دې فونټ لینک هم په ډسکرپشن کې پروت دی. تاسو رااخیستی شئ. ډبل ای سمیر ساګر نستلق په دې باندې به کلیک کړئ. بیا به لاندې چې کوم دی دلته کې موږ به اوس مطلب چې کوم لیکلی دی په دې مطلب له به موږ اوس دغه فونټ چې کوم دی بدلو. صحیح شوه. دغه مطلب په دغه شنه کرښه کې بند کړئ. هغې نه پس به دې له هم دغه فونټ ورکړئ. بیا په اوکې باندې کلیک واخلئ. صحیح شوه. هغې نه پس به تاسو بیا دې خورا شئ او دلته کې به تاسو په کلر باندې کلیک واخلئ. صحیح شوه. دلته کې لاندې د کلر به کلیک واخلئ. بیا چې کوم دی په دې کې دغه سپین کلر صحیح دی. بیا به تاسو داسې چلو کړئ چې دلته کې به تاسو هم دلته کې دغه لوګ چې کوم دی تاسو کتلی شئ دغه به دغه شانتې په شنه کرښه کې بند کړئ. د کلر چې کوم دی هغه بدل کړئ. تاسو خو هر یو کلر ول تاسو ورکوئ خو زه به زیړ کلر ورکوم. هغې نه پس به بیا دلته کې مطلب چې کوم دی دا به هم تاسو په دې شنه کرښه کې داسې رابند کړئ او دې له به تاسو هم کلر چې کوم دی هغه زیړ کړئ. صحیح شو. هغې نه پس به په ټیک مار کلیک کړئ. دې خوا به راشئ په سټروک باندې به تاسو کلیک واخلئ. هغه سټروک آپشن دی. صحیح شو. دا یو صحیح شوه. په دې سټروک
پرو کوم کلیک واغ دا پسې آن کوي صحیح شو تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې هغه نه پس به دا دلته کې پریز کې بخا برابر کوي هغه صحیح شو او بل کوي تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې زموږ پویټری رااله هغه نه پس به تاسو دوباره په ټیکسټ باندې کلیک واخلئ دا ټیکسټ به بیا دوباره ډبل کلیک کړئ په دې کې تاسو خپل نیم ولیکئ صحیح شو نو لول به دې کې تاسو کسه دغه ورکو نو هغه به ورکړئ هغه نه پس به تاسو بیا دلته کې په غټو ټکو کې خپل نیم ولیکئ یو ټکی ولیکئ سپیس به ورکوئ صحیح شو تاسو کولای شئ څنګه ځلی کوم په دغه طریقه باندې به تاسو هم ولیکئ صحیح شو تاسو کولای شئ داسې دا ما ولیکو اتا او بیا پسې موس خان لیکو صحیح شو دغسې هغه نه پس چې کوم دی دله به هم تاسو او یو دا غونډه کې ورګي هغه نه پس په ټیک مار باندې کلیک کړئ دا به دې ځای ته تاسو راوړئ دلته کې لاندې په دې کې تاسو فونټ لاړ شئ او دله به تاسو هم یو فونټ واخلئ چې هغه تاسو خوښه چې کوم یو فونټ ولا تاسو خوښو هغه فونټ تاسو دله بیا ورکولی شئ صحیح شو په دې کې دلته خپل فونټ شته په دې پکسلب کې صحیح شو تاسو کولای شئ داسې لاندې چې راځي په دې کې د دنیا شي فونټ دی صحیح شو په دغه طریقه باندې تاسو به یو فونټ خوښ کړئ دله دا یو فونټ چې کوم دی نیوز دا فونټ د په دې باندې به کلیک کړئ او دا فونټ چې کوم دی تاسو خوښ راغله تاسو خپل خوښه چې کوم یو فونټ تاسو ورکوئ دا بیا تاسو داسې وړوکی کوئ صحیح شو دغسې دلته کې به لاندې تاسو خاص په مینس کې فټ کړئ دغسې صحیح شو په دغه طریقه باندې چې کله فټ کړو زموږ پویټري په دغه طریقه باندې تصویر تیار شو هغه نه پس به تاسو لاندې په یو اپشن باندې دوباره کلیک واخلئ په دې امپورټ باندې به کلیک کړئ دلته کې بل بارډر دی هغه بارډر به تاسو ډاونلوډ کړئ لینک هم په ډسکرپشن کې پروت دی دا به تاسو ډاونلوډ کړئ داسې تاسو کولای شئ دا بارډر دی دا بارډر به تاسو دغه ځای کې دغسې فټ کړئ دا به تاسو راغټ کړئ دغسې صحیح شو تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې به تاسو راغټ کړئ ښه په دې کې دا تاسو برابر کړئ دغسې صحیح شو تاسو کولای شئ په دې کې به تاسو راشئ او دې کې دا غش چې کوم دی په غش باندې کلیک واخلئ دلته کې به دا لاونیت وغش هم سلیکټ کړئ په ایمنس کې بیا به دا هم سلیکټ کړئ صحیح شو تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې دغسې تاسو کولای شئ زموږ سره چې کوم د پویټري په دغه طریقه باندې تصویر تیار شو هغه نه پس د تصویر سیو کوئ دغه بره سیو د اپشن په دې به کلیک کړئ سیو ایز ایمیج باندې به کلیک کړئ او دلته کې به تاسو سیو ټو ګیلري باندې کلیک واخلئ تاسو سره دا تصویر چې کوم دی دا سیو شي نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي بس مالا راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ